السلام علیکم نیکی هیلې او پیرزوینې امیدوارم چې روغ جوړ به یاست دلته چلیان او پښتو د درسونو په جریان کې به د کاین اوډر نیکټ په اړه باندې کله چې د یوې جملې په منفي کولو کې اهم رول لري زده کړو. نو څنګه کولی شو چې موږ کاین وکاروو چې هغه جمله منفي سي او یا هم نیشت وکاروو چې هغه جمله منفي جوړه کړو. نو همتاسو ته به لومړی یو رول یا غیګل په باره کې یو څه تشریح درکړم چې تاسو د هغه غیګل په واسطه باندې کولی شئ چې هلته کاین وکاروئ او یا نیکټ یا نیشت نه ګټه واخلئ تر څو هغه جمله په صحیح او درست ډول سره تکمیل کړئ. نو د یوې جملې منفي کول څنګه کیږي دا به په همدې درس کې زده کړو. نو راځئ د کاین اوډر نیکټ په باره کې همدا درس شروع کړو. غیګل دا لومړی به دلته هغه رول قوانین یا قاعده ولولو. کاین اوډر نیکټ فناینت نومن کاین چې دا هغه منفي کوي نومن نومونه یا اسمونه. کله چې هلته نومونه یا اسمونه موجود وي نو کاین کاروو چې هغه جمله فناینت یا منفي شکل غوره کړي یا منفي جوړه کړي. نو کوم چېرته په کومه جمله کې نومونه موجود وو نو مستقیما موږ هلته کاین کاروو. خو کله چې هلته په هغه جمله کې ویابن یا فعلونه یا وربس موجود وو نو هلته موږ نیشت یا نیشت کاروو. نو د فعلونو لپاره نیشت نه ګټه اخلو او د نومونو یا اسمونو لپاره د کاین نه ګټه اخلو. صحیح همدا رول د همدې درس تر پایه پورې په نظر کې ولرئ او تاسو سره به د جملو په صحیح ډول مکملوالي کې مرسته وکړي. نو دلته په لومړۍ جمله کې لرو Das ist ... Problem. Das ist Problem. نو هغه رول او قاعدې ته وګورئ چې څه وکاروو. نو دلته kein Das ist kein Problem. Das ist kein Problem. یعنی دا هیڅ مشکل نه دی یا دا مشکله نه ده. نو دلته پروبلم دا د نومونو د ډلې نه ده یا نومن ده نو ځکه دلته کاین کاروو. دویمه جمله کې لرو صدام hat ... Geld. نو دلته به څه وکارول سي کاین. صدام hat kein Geld. یعنی صدام پیسې نه لري یا د صدام سره پیسې نشته. نو دلته ګیلډ هم د نومونو د ډلې نه ده نو ځکه مو ورته کاین وکاروو. دریمه جمله کې لرو اسرا hat ... Zeit. اسرا hat ... Zeit. Keiner Zeit. اسرا hat keiner Zeit. یعنی اسرا سره وخت نشته یا اسرا وخت نه لري. نو دلته هم هغه اسمونه یا نومن یا نومونه دي. په بله جمله کې لرو mein Bruder hat ... Hund. دلته keinen Hund. mein Bruder hat keinen Hund. زما ورور سپی نه لري. نو دلته keinen وکارول شو. صحیح. بله جمله کې لرو Wolfgang ist ... Äpfel. Wolfgang ist keiner Äpfel. یعنی هغه د لیوانو ګله د لیوانو هغه ډله لیوانو کلیکشن چېرته چې ډېر لیوان وي هغوی مڼې نه خوري. Wolfgang ist keiner Äpfel. بله جمله کې لرو Ich gehe heute ... einkaufen. دلته به څه وکارول شي einkaufen. نو nicht einkaufen. Ich gehe heute nicht einkaufen. یعنی زه نن سودا اخیستلو ته نه ځم. نو einkaufen چې دا هغه ویرب ده
فعل ده نو دلته موږ ورته nicht وکاروو. Ich gehe heute nicht einkaufen. ساده ده. بله جمله کې لرو خان kann ... schwimmen. نو دلته به nicht وکارول شي. خان kann nicht schwimmen. یعنی خان لامبو نشي وهلی یا نشي کولی چې لامبو ووهي یا لامبو یې نه ده زده، نو خان kann nicht schwimmen. نو دلته هم هغه فعل ده لامبو وهل، نو بیا هم دلته nicht یا nicht وکارول شو. بله جمله کې لرو ich verstehe dich nicht. اسانه ساده ډول ده، یعنی زه د ستاسو خبره نه پوهېږم یا ستاسو خبره مو نه کړه درک یا تاسو مو نه کړاستئ درک، پوه نه شوم. ich verstehe dich nicht یعنی ستا په خبره پوه نه شوم. نو دلته هم یو فعل ده. په بله جمله کې لرو fahr bitte ... so schnell. so schnell یعنی ډېر تیز. نو لطفا دلته څه کارول کېږي؟ nicht. نو fahr bitte nicht so schnell یعنی تیز مه ځئ یا لطفا دومره ګړندي مه ځئ یا دومره په سپیډ سرعت سره مه ځئ. نو دلته هم یو کار کول دی، یو څه اجرا کول دی، فعل ده. نو دلته هم nicht یا nicht وکارول شو. په بله جمله کې لرو das ist ... gute Idee. Das ist keine gute Idee. Das ist keine gute Idee یعنی دا یوه ښه نظریه نه ده یا دا ښه فکر نه ده، نو یا دا ښه ایډیا نه ده. نو دلته هم څه شی ده چې یو نوم ده، نومن ده، نو ځکه ورسره keine وکارول شو. او اخرنۍ جمله هم لرو das Foto gefällt mir nicht. das Foto gefällt mir nicht معنا دا عکس ماته خوښ نه دی یا دا عکس زما نه خوښېږي، ماته په زړه پورې نه ده. نو دلته هم nicht وکارول شو. نو دا و د همدې درس پای. امید لرم چې ډېر څه به مو ترې زده کړي وي. او په پای کې زموږ چینل دویچ mit ابراهیم حتما درسره سبسکرایب کړئ. تاسو کولی شئ چې زموږ د چینل په اړه باندې نور معلومات د انسټاګرام په طریقه، فیسبوک پیج او همدارنګه زموږ د ټلګرام له ګروپ نه کولی شئ چې هلته زده کړئ. د ټولو لینکونه د همدې چینل د ډسکریپشن یا تشریح په برخه کې هلته موجود دي. تاسو کولی شئ چې په یو کلیک سره هماغه جوین او تعقیب کړئ او هلته هم خپل معلومات ترلاسه کړئ. نو د نن ورځې درس پای ته ورسید. تر بیا پورې ښې چارې ښه وختونه. خدای په امان.